زمون خاوره په نجات کا او خدای مړون کې یې لاس مات کا څوک چې دا لوی افغانستان بربادوي نه څوک چې دا لوی افغانستان بربادوي د کلیوال سره مې کچې کړله د کلیوال سره مې کچې کړله اوس ننګرهاره را تر غاړه وځه پرې زمونږ خاوره په نجات کا او خدای مړون کې یې لاس مات کا څوک چې دا لوی افغانستان بربادوي نه څوک چې دا لوی افغانستان بربادوي دشمن میراث کا نست و نابود نسل ذات کا پرې زمون خاوره په نجات کا او خدای مړون کې یې لاس مات کا څوک چې دا خپل افغانستان بربادوي نه څوک چې دا خپل افغانستان بربادوي نه او چې مبندیز پتله راتلی شي جانانه وایه دا به څه شي خوند به مورک د ژوندانه شي او کیدای شي بیا دیدنو نه شي پرېږده چې نن د غېږ کې سمه وجاړمه پرېږده چې نن د غېږ کې سمه وجاړمه او ستی مې ګور کې کېدی خلقه سوالي مې ګور کې کېدی خیر دی عرضي مې ګور کې کېدی او امانتي مې ګور کې کېدی چې یار خبر شي ما به خپل وطن ته وړینه چې یار خبر شي ما به خپل وطن ته وړینه ګرانو ملګرو د هر څه له مخه ستاسو د ټولو ملګرو یو جهان مننه کوم خصوصي طور باندې د کاري صاحب د سنځي صاحب د شهباز صاحب او د نورو ملګرو چې دې تاریخي مشاعره کې مونږ ته بلنه راکړه څو شعرونه درته وایم خو د هغې نه مخکې زما وروڼو د راتګ سره په درځنونو ملګرو د یو څیز فرمایش کړی وی او هغه فرمایش بیا په دې باندې کاري صاحب دی او شهباز صاحب دی ډېر خوشحاله مو باید چې زه د کوزې پښتونخوا له طرف نه تاسو پښتنو ته هغه ډالۍ کړم امید دی چې د نارنجګل د مشاعرې به دا لومبنۍ ځلي او دا به یو یادګار تحفه چې زه د کوزې پښتونخوا د پښتنو د طرف نه د بر پښتونخوا خلکو ته کوم ورکوم خو د هغې نه مخکې یو څو شعرونه درته وایم چې څومره چې ستا نه به حامان جوړېده څومره چې ستا نه به حامان جوړېده دومره زما درته ایمان جوړېده چې یوسف مخی مې دیره کړو پکې زما د زړه نه به کنعان جوړېده چې یوسف مخی مې دیره کړل پکې زما د زړه نه به کنعان جوړېده خدای زده چې شونډې د پان جوړې وې که نه د شونډو نه یې پان جوړېده چې د بل په اوږه لاس اچو زما به خامخا خفګان جوړېده چې د بل په اوږه لاس اچو زما به خامخا خفګان جوړېده ما به د یرې ګوتې نه ور وړلې په ننګو به یې نشان جوړېده ما به د یرې ګوتې نه ور وړلې په ننګو به یې نشان جوړېده دې فرښتې انسان ته سپک کتلي دې فرښتې نه به شیطان جوړېده او څومره د ځان نه چې مې لرې ساته څومره د ځان نه چې مې لرې ساته هغه سړی مې دومره ځان جوړېده سجاده روغه یې په وخو نه شوه سجاده دې نه به نقصان جوړېده سجاده دې نه به نقصان جوړېده زمه په لاره را تر غاړه وځه زمه له ښاره را تر غاړه وځه زما دلداره را تر غاړه وځه بسې که دومره پښتو خوند نه کوي بسې که خواره را تر غاړه وځه او ستا د مرض په علاج ښه پوهېږم پاسه بیماره را تر غاړه وځه او کور ته چې رسو مړ به یمه کور ته چې رسو مړ به یمه شا به په لاره را تر غاړه وځه راشه ریباره چې د خپې ښکل کړمه راشه ریباره را تر غاړه وځه او زیړ د ام غوندې پتا پسې یم سور اناره را تر غاړه وځه او عباسي صاحب د کلیوال سره مې کچې کړله
نوري کیسې بیا به چیړو اول خو یاره را تر غاړه د خپل هغه فرمایش طرف ته ځم او د بر پښتونخوا ټولو پښتنو ته دا ډېر په مینه باندې ډالې کوم د جمعې شپه د شهباز صاحب به ماته چې سجاد خان د جمعې شپه د شعرونه خلکو ډېر وي زه تاسو ته د آقا نامدار محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم سلسله نسب شجر نسب په یادو باندې ویم چې کوم په 10,000 کاله باندې محیط ده زمونږ د پیغمبر نوم حضرت محمد صلی الله علیه وسلم د محمد صلی الله علیه وسلم د پلار نوم عبدالله او د عبدالله د پلار نوم عبدالمطلب د پلار نوم هاشم. سلامونه علیکم هیله درنو لیدونکو نظیر صادق یم او تاسو حضور ته مې وړاندې کړه د نارنجګل د مشاعرې یو ښکلې بله په زړه پورې برخه هیله ده چې ستاسو د خوښې وړ ګرځېدلی وي او پوره خوند مو ترې اخیستی وي. قدرمنو لیدونکو که د افغانستان د نوي ځوانانو شعرونو اورېدل غواړئ نو انشاءالله موږ په راتلونکو ورځو کې د هغوی سره بنډارونه نیسو. تاسو د نارنجګل مشاعرې څخه وروسته ورته په تمه شئ او تر هغې چینل سبسکرایب کړئ او له نورو ملګرو سره هم لینک یې شیر کړئ. ډېره مننه ستاسو د سپورټ او د ملاتړ څخه. کور مو ودان.